أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو شاګردانو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. نن ورځ غواړم تاسو ته په یوه نوې موضوع باندې بحث وکړم او نوې موضوع د زمونږ ګرافس. د ګرافس له نوم سره به څه ناڅه موږ تاسو بلد یاستو. دلته موږ سره کله چې د ګرافس نوم اورو ذهن ته څو خبرې راځي. لومړی موږ سره ګرافس، ګرافیکس او ډیټا سټرکچر کې ګرافس. د ګرافس کانسپټ به موږ ووایو. ګراف تاسو په پروګرام کې څه ناڅه به کار کړی وي او دومره پوهېږو چې ګراف موږ سره د نقطې یا د نقطو د مجموعې نه ګراف منځته راځي چې نقطې ته موږ پیکسل وایو یا په کمیت واضح کې که موږ تاسو ووایو چې نقطه په کوم موقعیت کې واقع ده، ایکس محور یې څومره دی، د وای محور یې څومره ده. که چېرته ډي پی آی چې کوم کانسپټ دی یا ډاټس پر انچ څومره چې ډي پی آی کې پیکسل زیات وي هغومره زموږ ایمیج به ښه ښکاري. یو ګرافیکس دی. ګرافیکس بیا هغه علم دی چې کوم له ګرافس نه موږ تاسو ته بحث کوي، هغه علم ته بیا ګرافیکس وایي. نو موږ دلته په دې درس کې نن غواړو چې د ډیټا سټرکچر له اړه وګورو چې موږ ډیټا په کوم شکل د ګراف په شکل باندې سټور کولی شو. ستاسو ذهن ته به دا راځي چې کله هم که موږ سره ګرافس لوړېږي نو په دې معنی چې هغه ځای کې ډیټا زیاته ده، کله که ګراف کته راځي په دې معنی چې هلته ډیټا کمه ده. څنګه که تاسو د سیکړې یا د پیسو نرخ یا د اسعارو نرخ ګراف لیدلی وي، کله که د یوې کرنسي وبخئ کله که د یوې کرنسي قیمت بره ځي نو په دې معنی چې ګراف موږ بره یا پورته لوړ بیو، کله که کرنسي راښکته کېږي نو هغه ګراف یې هم ښکته راځي. په همدې شکل باندې که تاسو د کرکټ کې هغه کوم چې ګراف ښکاري، کله چې هغه سکور یا رن ریټ بره ځي یا جګېږي نو ګراف هم ورسره جګېږي. که چېرته بیا سکور کمیږي یا رنز یا منډې کمیږي نو ګراف هم ښکته راځي. په تاسو ته دلته یو شکل ښکاري، 7 برجز اف کونیزبرګ په المان یا جرمني کې یو ښار ده چې په هغې کې د سمندر نه اوبه راوستې دي او په د ښار په منځ کې تېرې کړي دي، دې لپاره چې د ښار ته ښکلا ورکړي، یو ښایست ورسره پیدا کړي. دوی په منځ کې بیا سیلانیان په کښتیو باندې ګرځي. خو دغه اوبه چې د سمندر نه راغلي جالبه دا ده چې بیا یو ځای کې سره دوه شاخه یې کړي دي، یو ځای کې بیا سره یو ځای کړي دي او بیا یې بېرته د جزیرو نه تېرې کړي دي، بېرته یې بحر ته توی کړي دي. نو په دې باندې پلونه دي یا برجز دي. یو ټورسټ راغی، یو سیلاني راغی او هغه ځان سره وپتیله چې زه په دغه پلونو باندې تېرېږم کوم چې په شکل کې ښکاري. په دې پلونو باندې تېرېږم په داسې شکل چې په هر پل که له هرې نقطې نه شروع کړم باید په هر پل باندې زه یو ځل تېر شم، په هر پل باندې یو ځل تېر شم او ما په یو پل باندې هم باید دوهم ځلي تېر نه شم او نه رانه کوم پل خالي پاتې شي. دا ډېر کوشش وکړ له مختلفو انګلونو له مختلفو خواوو نه په دې پلونو باندې راغی چې یو ځل په هر پل باندې تېر شي، په کوم پل دوه ځلې لاړ نه شي او کوم پل ورنه خالي هم پاتې نه شي. خو ده هر څومره چې ده هڅه وکړه کامیاب نه شو، ځکه دا شیپ داسې دی چې په دې شیپ کې خامخا یا به په یو برج یا یو پل باندې دوه ځلې پورې کېږي یا به یو برج درنه خالی پاتې کېږي. وای سوال پیدا کېږي چې ولې؟ یا که موږ تاسو یو غواړو چې یو شکل جوړ کړو د مربع په شکل باندې او قلم جګ نه کړو، یا مثلا ووایو چې په دا مربع شکل کې په منځ کې هم خطونه وي چې لیپا یا ایکس ساین وي او ګرد چاپېر ورنه هم دی دغه شکل وي د مربع، نو که قلم جګ نه کړو یا په یو خط دوه ځلې لاړ نه شو کولی. ولې؟ ځکه موږ وایو چې دغه شکل یا د ایمیج په همدې رقم جوړ دی. که لږ موږ دغه د پلونو شکل لږ هندسي شکل ته ورکړو یا لږ د ګراف شکل ته ورکړو موږ ته په دغه شکل باندې راشي. نو که موږ له دې انګل نه شروع کېږو راځو بیا دلته بیا راځو بیا دلته بیا دغه یو جزیره که تاسو وګورئ د یوې جزیرې ته 5 لارې راغلي یا طاق لارې راغلي، همداسې د بلې جزیرې ته د مابین ته هم طاق لارې راغلي دي. کله چې طاق لارې چې په کومه لار راشي بېرته به وځي نو جفت راځي. نو دغه ایمیج د داسې شکل دی چې دلته طاق دی یا اړ د نمبر دی نو هېڅکله نشي راتی. که له مابین نه هم شروع کوي خو یوې نه به وځي، دویمې کې به بیا څه کوي. په دې معنی چې په هېڅ وجه باندې هر خوا نه چې موږ راشو نشو کامیابېدلی چې په دغه شکل لاړ شو چې په هر پل یو ځل تېر شو، یو پل هم نه پاتې نه شي.
دا شکل که لږ نور موږ ابستراکټ کړو لږ نور هم هندسي شکل ته راولو یا ایجز او آرکس ورنه جوړ کړو نو موږ سره به په دغسې یو شکل ورنه جوړېږي دلته هم په همدغه شکل که یو حالت باندې راځي ضرور یا به په یو روټ باندې 2 ځلې راځي په یو آرک باندې به 2 ځلې ځي او یا به یو لاره پرېږدي بیا به کامیابېږو که نه هیڅ امکان نه لري ځکه دغه شکل په همدې شکل باندې جوړ دی نو موږ سره ذهن ته یو آیډیا راځي موږ ته ذهن ته آیډیا راځي چې ګراف موږ سره څه شی دی د ګراف په اړه موږ خبرې کوو نو موږ چې ګرافس اور ماډلز اف ریلیشنشپ بټوین ایلیمنټس موږ سره ایلیمنټس دي فرض وکړه موږ سره 3 ایلیمنټس دي دغه کوم چې شین رنګ کې ښکاري یو ایلیمنټ 2 ایلیمنټ 3 ایلیمنټ د موډلز دي ترمنځ یو څه اړیکې شته دي چې دلته موږ سره په ذهن کې یو دوه شیونه راځي چې یو موږ سره فرض وکړه که دا موږ سره ښار دی د یو ښار دی دا بل دی په منځ کې د سرکونه دي یا د یو شپ دی دا بل شپ دی دا بل شپ دی په منځ کې دې ته موږ ورټکس وایو یا دې ته موږ نوډ وایو که جمع شي ورټسز وایي او دې په منځ کې چې کوم لینز دي دې ته موږ په ګراف کې ایج وایو یا ورته آرک هم وایو چې وروسته راځي او دې په اړه بیا موږ بحث کوو ځکه په دې درس کې موږ سره اکثره د ګراف مفاهیم دي موږ وایو چې موږ ډیټا په ډیټا سټرکچر کې د ګراف په شکل څنګه سټور کوو نو موږ د ګراف په شکل به لږ نور معلومات هم لاسته راوړو ګراف موږ سره نن لینر ډیټا سټرکچر دی تر اوسه پورې چې موږ کوم ډیټا سټرکچر ویل هغه لینر شکل باندې خو ګراف موږ سره لومړی ډیټا سټرکچر هغه چې دا لینر یا خطي شکل نه لري بلکې نن لینر دی made up of set of nodes and lines موږ سره به په دې کې نوډز وي او لینز به وي لکه چې مخکې شکل کې مو وویل نوډز ته به موږ ورټیسز وایو صحیح ده یا ورټکس په یو ته وایو که جمع ورټیسز به راځي یا ورته پوینټس وایو او لین ته موږ ایجز وایو یا به آرکس وایو هغه کوم چې دغه پوینټ یا د نوډ یا د ورټکس سره نښلوي ترمنځ چې کوم لینونه دي هغه ته موږ آرکس وایو نو معلومه خبره ده موږ سره چې کله موږ ایجز په 2 نقطو خو ځکه هغه به دی فرض وکړه که یو نه شروع وي تر وی پورې یا له وی نه شروع وي تر یو پورې خو د 2 نقطو ترمنځ لکه خط په شکل باندې ده او دغه یو او وی چې کوم دی دا موږ سره خپل هغه سټارټ او این پوینټ چې هغه ته سټارټ پوینټ او این پوینټ څه موږ څه وایو هغه ته نوډز وایو یا هغه ته موږ ورټیسز وایو که د یو ترانسپورټ حالت موږ ووایو فرض وکړه په دغه مثال کې د پاکستان یو څو ښارونه نومونه لیکل شوي موږ سره پېښور ده کوټه د اسلام آباد ده ملتان کراچي او لاهور فرض وکړه د دغو ترمنځ موږ سره سرکونه دي چې له کوټې نه پېښور ته لاره ده او له پېښور نه فرض وکړه لاهور ته یا اسلام آباد ته له اسلام آباد نه کراچي ته کراچي نه ملتان ته دا ښارونه چې موږ سره کوم دي د موږ سره ورټیسز دي یا نوډز دي یا پوینټس دي او دې ترمنځ چې کوم خطونه دي د ترانسپورټ په اړه باندې که هغه ایرویز دي که هغه روډونه دي د دې ترمنځ د اتصال نقطه یا هغه نقاط چې کوم دي یا کوم چې خطونه دي دې ته موږ آرکس وایو دې ته موږ ایجز وایو نو اوس کلیر شوي به چې موږ سره هغه نقطې هغه ته ورټیسز وایو او د دې ترمنځ چې کوم دغه دې ته آرکس ایجز وایو ګرافس موږ سره 2 قسمه ده یو ډایرکټډ ګراف دی یو ان ډایرکټډ هغه ګراف چې هغه جهت لرونکی وي هغه ته موږ ډایرکټډ ګراف وایو هغه چې جهت لرونکی نه هغه ته موږ ان ډایرکټډ ګراف وایو په ګراف کې یو بل دغه هم دی دا البته دریم قسم نه دی دا ویټډ ګراف هم په ډایرکټډ کې راځي هم په ان ډایرکټډ خو دا یو داسې به ووایو چې دا یو کانسپټ دی که چېرته د ګراف قیمت موږ ته معلوم وو بیا هغه ته موږ ویټډ ګراف وایو ویټډ ګراف بیا وایم په ډایرکټډ ګراف کې هم راځي په ان ډایرکټډ کې که زه هم چې پېښور او د کوټې ترمنځ سرک دی نو زه ویلی سم چې پېښور ټو کوټه یا کوټه ټو پېښور ځکه دلته ډایرکشن نشته دی نو دا موږ سره ان ډایرکټډ ګراف دی که کله موږ وایو چې دې ترمنځ فاصله 1200 کیلومتره ده نو بیا موږ چې قیمت ورکړو دې ته موږ ویټډ ګراف وایو نو اوس موږ سره دا ان ډایرکټډ ویټډ ګراف دی هم غیر جهت لرونکی هم قیمت یې وایو چې 1200 یا 1200 قیمت دی نو دا ګراف موږ سره ان ډایرکټډ ګراف دی یا ویټډ ګراف دی یا وایي چې ان ډایرکټډ ویټډ ګراف دی په دې معنی چې جهت لرونکی نه دی او قیمت یې معلوم دی یو بل کانسپټ من سره راځي ډیګري اف نوډ کله هم که ډیګري اف نوډ ته سره راغی له یو نوډ نه چې څومره
لارې بیرون ته تللي یا دې ته راغلي هغه ته موږ ډګري اف نوډ وایو. فرض وکړه زه وایم چې جلال آباد نه لار کونړ ته لاړه ده، جلال آباد نه لار لغمان ته لاړه ده، جلال آباد نه لار کابل ته لاړه ده. نو زه وایم چې د جلال آباد ډګري اف نوډ 3 ده ځکه 3 ولایتونو سره سرحد لري. او که داسې وایم چې په خوږیاڼو باندې جلال آباد نه لار لوګر ته هم لاړه ده بیا هم چې ډګري اف نوډ 4 ده. یعنې په دې معنی چې جلال آباد ته چې څومره لارې له نورو ولایتو ته تللي دي هغه به زه یو شمېرم. نو که 2 ډګري 2 ده، که 3 ډګري 3 ده، که 4 ډګري 4 ده. بیا موږ په ډایرکټډ ګراف کې په هغه ګراف کې چې هغه جهت لرونکی وي هغې کې بیا موږ او ډګري او ان ډګري لرو. کوم ډګري چې له دې ښار جلال آباد نه بیرون ته لاړی جهت لرونکی ویکتور وي هغه ته موږ او ډګري وایو. کوم چې دې ته راغلی جهت دی یا ویکتور جهت د جلال آباد خواته هغه ته بیا موږ ان ډګري وایو. نو بیا موږ شمارو چې او ډګري څومره ده او ان ډګري څومره ده. او ډګري اف نوډ دا جنرال ده البته په ان ډایرکټډ ګراف کې په هغه ګراف کې چې هغه جهت لرونکی نه وي. یو موږ سره یو کنسپټ بل دی چې یو ته سورس نوډ وایي یو ته سینک نوډ وایي. څنګه چې نوم نه معلومیږي سورس نوډ موږ سره هغه دی چې کوم ځای نه به شروع کېږي یا پیل کېږي. او سینک نوډ لکه موږ تاسو د شوي دی هلته ټولې اوبه د شوي ته راټولېږي نو سینک هغه اخري نوډ دی. څه معنا سورس نوډ او ډګري به لري ان ډګري به نه لري. سینک نوډ چې کوم دی ان ډګري به لري خو او ډګري به نه لري. مخکې راځو بیا شکل کې ښیو تاسو دې شکل ته وګورئ. ګوره موږ سره یو جهت لرونکی ګراف ده. څه معنا ا نه چې د بي تر منځ کوم خط دی دا جهت لري. څه معنا چې ا نه بي ته لار شته خو بي نه ا ته لار نشته. دلته ګوره ا نه ای ته لار شته خو له ای نه ا ته لار نشته. ولې دا ګراف موږ سره جهت لرونکی دی. نو کله که موږ سورس وایو موږ سره په دې کې ا نوټ چې کوم دی سورس دی. ولې د دې او ډګري 3 دی یو 2 3. څه معنا چې له ا نه 3 لارې بیرون ته لاړې دي نو دا نوټ هم سره سورس نوټ ده او ډګري 3 ده. موږ سره بي چې کوم دی دا نارمل نوټ ده ځکه یو هم ان ډګري لري هم او ډګري لري. سی چې کوم دی دا هم نارمل نوټ دی هم ان ډګري لري 2 ان ډګري لري 2 او ډګري لري. ډي هم نارمل. او که ای موږ وګورو موږ سره ان ډګري 3 ده ځکه د 3 وړه خطونه دې ته راغلي خو له دې نه بیرون خط نه دی لاړ. او بل وایي چې ای موږ سره سینک نوټ هم دی. ولې ځکه دې ته ان ډګري لري خو او ډګري نه لري. نو موږ وایو چې ای موږ سره سینک نوټ ده او ای موږ سره سورس نوټ ده. مخکې راځو ګرافس کې تاسو دغه یو شکل موږ ته ښکاري A B D C E. په دې کې موږ سره ورټیسز یا نوډز 15 دي 1 2 3 4 5. دا شین رنګ چې ښکاري موږ سره ورټیسز دي. ایجز دې ترمنځ بیا موږ ګورو موږ سره 15 په دې کې ورټیسز یا نوډز 1 2 3 4 5. ایجز ګورو 1 2 3 4 5 موږ سره په دې کې ایجز هم دي. موږ ورټیسز په وی باندې خیو A B C D E د موږ سره ورټیسز دي او ایجز مخکې ما ویل چې موږ په 2 تورو باندې خیو. A B څه معنا چې A نه B ته A C A نه C ته B D B نه D ته D C D نه C ته او C E C نه E ته. همدغه منځ کې چې کوم خطونه دي دا موږ په ایجز باندې خیو. مخکې راځو موږ پاس وای. پاس معنا لار په دې معنا چې ځکه فرض وکړه بی نه وغواړم ای ته لاړ شم دا لینونه چې ما کپیټل کړي دي نو بی ډي ډي سی سی ای همدغه لار ته چې له بی نه زه ای ته راځم بله لار ما سره نشته. بی نه به ډي ته راځم ډي نه به سی ته راځم او سی نه به ای ته. یا زه هم چې له ای نه زه غواړم چې زه ای ته راشم ما سره 2 لارې دي. یا ای نه سی ته راځم سی نه ای ته راځم یا له ای نه بی ته راځم بی نه ډي ته ډي نه سی ته او سی نه ای ته. البته دا په هغه وخت چې موږ سره ډایرکټډ ګراف وي. که چېرته موږ سره ان ډایرکټډ ګراف وي بیا زه په همدې یو خط باندې هم دې خوا تللی شم هم دې خوا ته بیا به دا ویکتور نه لري ساده لین به وي. یو بل کنسپټ موږ سره په ګرافس کې سایکل دی. سایکل په دې معنی چې له کوم ځای نه زه شروع وکړم بیرته همغې نقطې ته راورسېږم نو ما سره یو سایکل پوره کېږي. تاسو دلته وګورئ البته ګراف زما ان ډایرکټډ ګراف دی. A نه B ته B نه D ته D نه C ته او C نه بیرته A ته. کوم ځای نه مې چې شروع کړی بیرته هغې نه راغلم. یا B نه شروع کوم بیرته B ته رارسېږم یا D نه شروع کوم یا C نه بیرته همغه ته رارسېږم. تاسو د فرګټ اباوټ E دي په اړه مه اوسئ. که چېرته E ته زه راشم بیا دا زموږ سره سایکل نه دی خو دغه چې کوم لینونه موږ بولډ کړي دي یا ډبل کړي مو دي دا موږ سره یو سایکل دی. E په سایکل کې شامل نه ده. موږ سره صرف دغه 4 توري په سایکل کې شامل دي.
یو موږ سره څو کانسپټ نور دی چې به وروسته سره مخ کېږي تاسو باید پوهیږئ یو لوپ ایج دی ملټیپل ایجز دی کمپلیټ ګراف دی سایکل او اسایکل دی لوپ ایج هغه دی چې یو ایج له سیم نوډ نه راځي او بیرته هماغه نوډ ته راځي څه معنی چې په خپل ځان باندې له کوم نوډ نه شروع وکړي او بیرته هغې ته راشي جلال آباد نه داسې لاړ شي په دې رینګ روډ باندې او بیرته جلال آباد ته راشي نو دغه ته موږ لوپ ایج وایو ملټیپل ایجز دا دی چې د دوه نوډونو ترمنځ له یوې نه زیاتې لارې وي لکه زه وایم چې زه د ځینه فرض وکړه بېسودو ته ځم زه یو د بېسودو پله باندې ځم یو هغسې راتاویږم د درونټۍ په لارې باندې قاسم آباد باندې بېسودو ته راځم نو زه وایم چې بېسودو ته زه له جلال آباد ښار نه په دوو لارو باندې لاړم نو دې ته ملټیپل ایجز وایي یو کمپلیټ ګراف دی کمپلیټ ګراف هغه وخت کې موږ یو ګراف ته کمپلیټ ګراف ویلی شو چې په دې کې څومره ایجز وی څومره ورټیسز وی له هر ورټکس نه بل ورټکس ته یو مستقیمه لاره وي دې ګراف ته موږ کمپلیټ ګراف وایو سایکل او اس سایکل یو د بل معکوس دی سایکل کې موږ مخکې ویل چې یو پات دی چې کوم ځای نه شروع کړي او بیرته هغې ته راشي کوم ځای نه شروع کړي بیرته هماغه ځای ته راورسېږي که د سرکل په شکل وي که د مستطیل په شکل وي که د مربع په شکل وي خو چې کوم ځای نه شروع کړي هغې ته بیرته راشي ته سایکل وي او اس سایکل د هغې ضد دی چې کوم ځای نه شروع کړي وي بیرته هغې ته راونه رسېږي لکه په دې مخکې شکل کې که زه ا نه شروع وکړم او داسې راشم او ای ته راشم بیرته له ای نه خو ای ته لار نشته نو موږ سره بیا اس سایکل شو او که زه ا نه راشم ا نه بي ته بي نه ډي ته ډي نه سی ته او سی نه بیرته ای ته دا موږ سره سایکل شو دا چې موږ سره کوم شکل دی د کمپلیټ ګراف یو شکل دی ځکه په دې کې څلور ورټیسز دي او له هر ورټکس نه بل ورټکس ته لار ده لکه دې نه دې ته هم ده دې ته هم دې ته همداسې که هر یوې وخلې دي بل ته ورنه لاړ شو نو داسې ګراف ته موږ کمپلیټ ګراف وایو موږ په دوه قسمه باندې ګراف ریپرزینټ کولی شو یو د اډجسټنسي میټرکس په شکل باندې یو د اډجسټنسي لیسټ په شکل باندې اډجسټنسي میټرکس دا یو میټرکس دی میټرکس معلومه خبر دی یو ټیبل دی چې دا موږ ته ایج ښیي د دوه نوډونو ترمنځ یا د دوه ورټیسز ترمنځ که چېرته ایج ایگزسټ وي ایج وي نو موږ هغه په یو باندې ښیو که چېرته ایج د دوه نوډونو ترمنځ نه وي هغه موږ په صفر باندې ښیو یا دې ته موږ بولین میټرکس هم ویلی شو ځکه که چېرته موږ سره د دوه نوډونو ترمنځ ایج وي یا په یو باندې ښیو او که نه وي هغه په صفر ښیو کوم خوا نه چې موږ شروع کړی وي د کالم سایډ موږ فرام باندې ښیو او رو سایډ موږ ټو باندې ښیو یعنې هر وخت موږ کالم سایډ نه به راځو د رو سایډ ته اوس که زه وایم چې ما سره یو انټري ده AIG دا معنی چې له آی نه شروع کېږي جې ته لار ده نو موږ وایو چې د دې حالت کې دا ورټکس ګورو چې له یو آی ورټکس نه زه جې ورټکس ته ځم که چېرته آی ورټکس نه جې ورټکس ته لاره وه په یو باندې ښیو که چېرته لاره نه وه بیا په څه باندې ښیو په زیرو باندې ډېر ساده تاسو دا ګراف وګورئ موږ سره یو ګراف ښکاري دلته ACDB د دې ترمنځ موږ سره لارې شته دي دغه یو انډایرکټډ ګراف دی ځکه جهت نه لري دا چې بیا کوم دی ډایرکټډ ګراف دی دا بیا ډایرکټډ ګراف دی دلته بیا ملټیپل ایجز دي یو ایج دا دی د سی او ډي ترمنځ یو ایج دا دی چې یو ډایرکټډ دی او انډایرکټ انا داسې یو ګراف دی چې هم پکې ډایرکټډ حالت شته دی هم پکې انډایرکټډ حالت شته دی موږ ویلی شو موږ سره یو دا کالم سایډ دی ABCD او دا رو سایډ دی ABCD اوس زه اول وایم چې آیا A نه A ته لار شته کوم لوپ ایج لري نه صفر آیا A نه B ته لار شته هو یو آیا A نه C ته لار شته هو A نه C ته یو آیا A نه D ته لار شته هو یو ګوره A نه D ته لار شته خو D نه A ته لار نشته ولې ځکه دغه ګراف دغه چې کوم ایج دی دا ډایرکټ دی نو A نه D ته لار شته خو له D نه بیرته A ته لار نشته نو موږ وایو چې دا موږ سره څه دی A نه D ته شته نو یو اوس موږ A رو نه خلاص شو د B رو نمبر دی آیا A نه B ته موږ لار لرو هو یو آیا B نه B ته لار لرو په B باندې کوم لوپ ایج شته چې B نه شروع بیرته B ته راشي نه صفر آیا موږ له C نه B ته لار لرو نه سی او د بي له منځه ډایرکټ لار نشته داسې به نه وایي چې دې ځای نه دلته راځم بیا دلته یا دې ځای نه دلته راځم سی نه ډایرکټ بي ته لار شته نه صفر صحیح ده په همدې شکل ټول له کالم سایډ نه موږ راځو رو سایډ ته کله هم که لار وه
اتصال نقطه و همون 1 خیو که اتصال نقطه نه هغه موږ 0 خی این سی ته هم لاشته سی نه ای ته هم څه ځکه دا ګراف په منځ کې ان ډایرکټډ دی خو دلته ډایرکټډ ګراف دی ل ای نه ډي ته لاشته خو ل ډي نه ای ته لار نشته ځکه د خو نه وکتور جهت لرونکی دی دې ته باید متوجه اوسئ موږ سره یو ټری ده تاسو وګورئ A B C D E F دا موږ سره په دې کې ورټیسز دي او ایجز هم موږ ته پکې ښکاري نو دې اډجسټنسي میټرکس موږ ګورو اول A B C D E تاسو فرض کړئ په ځینو کتابونو کې دلته پاس هم لیکي دا A ده B ده دا د A کلم ده د B کلم ده د C ده D ده E ده او که دلته پاس یې ونه لیکئ پروا نه کوي خو دلته به یې خامخا په روګانو کې لیکئ نو زه وایم چې آیا اول A نه A ته لار لرو یس ځکه A خپل ځان ته لوپ کې راغلی نو یو A نه موږ B ته لار لرو نه صفر A نه C ته موږ لار لرو هو یو A نه بل هیڅ ته موږ لار نه لرو ټول صفرونه صرف A نه A ته لار لرو یو A نه C ته موږ لار لرو A نه A ته به B ته نه لرو او A نه C ته نو ټول صفرونه ډېر ښه اوس راځو د B نمبر ده B ته ګوره یو لار شته د C نه خو B نه هیڅ ته لار نشته نو د B ټول صفر صفر ځکه B نه بل هیڅ ته لار نشته راځو C ته C نه یوازې B ته موږ لار لرو سیده دا C ته دوه لارې راغلي دي خو لیکن C نه یوازې B ته لار ده نو C نه C ته نشته C نه A ته نشته C نه B ته شته C نه B ته شته نور تر اخره پر C نه C ته نشته D ته نشته E ته نشته F ته نشته ډېر ښه همداسې راځو D ته څو ګورئ D ته هیڅ چاته هم لار نشته ځکه D ته یوه لار راغلی خو D نه هیڅ چاته هم نشته ټول صفرونه E وګوره E نه هم چاته لار نشته E ته راغلی خو E نه چاته لار نشته نو ټول صفرونه F نه وګوره دریو ته لار شته C D دا کوشش کوي آرډر کې به راځي اول به C موږ لیکو بیا D وي C نه A ته شته نه C نه B ته شته نه C نه C ته شته سوري F ده F نه A ته شته نه F نه B ته شته نه F نه C ته شته هو F نه D ته شته هو F نه E ته شته هو او F نه په خپل F ته نشته صفر نو دغه موږ سره اډجسټنسي میټرکس یو ټیبل موږ وایو چې چیرته لار وي موږ یې په 1 باندې ښیو خو چیرته نه وي موږ یې په 0 باندې ښیو دویم حالت بیا موږ سره اډجسټنسي لیست دی په لیست کې بیا موږ ګورو چې موږ سره خوا او شا کوم ګاونډیان دي د هغه موږ لیست کوو او بیا هم بهترینه خبره ده چې آرډر کې وي موږ سره یو شکل دی تاسو وګورئ A B C E D خو په منځ کې په دې ګراف کې چې کوم لینونه دي یا کوم ایجز دي یا کوم آرس دي ان ډایرکټډ دي څه معنی A نه B ته لار ده B نه A ته ځکه دا جهت نه لري B نه C ته ده C نه A ته همداسې څومره چې ښکاري نو لومړی موږ A چا سره ګاونډیتوب لري چا ته لار لري B ته لري اول به B ولیکم C ته لري C به ولیکم E ته لري E به ولیکم نو که زه E مخکې ولیکم لږ به ښکاره نه شي ښه خبره چې آرډر کې ولیکو نو A نه B ته لار ده E نه C ته لار ده اډجسټنسي معنی ګاونډي د ګاونډیو نوډونو لیست زه جوړم چې لیست جوړم B C E د دریو سره لار لري یو دوه درې B وګورئ B چا سره لار لري یوازې A سره او C سره نو B ته به A ولیکو او C ګوره ټولو سره لري C A سره لري B سره E سره D سره نو C ته ټول لیکو همداسې D وګورئ D یوازې دوه سره C او E او اخر کې E ګورو E له دریو سره لار لري A C D یوازې B سره نه لري نو موږ اډجسټنسي لیست هم ولیکه او بخې د اډجسټنسي لیست او اډجسټنسي میټرکس په مفهوم هیله ده چې پوه شوي تاسو په دې شکل کې وګورئ موږ هغه ټری ده خو مخکې موږ سره چې کوم ګراف وغه ان ډایرکټډ دا کوم ګراف دی ډایرکټډ دی دا معنی چې دا جهت لري نو A سره په خپل A ګاونډی دی ځکه ځان سره اړیکه لري A یو ګاونډی خپل ځان دی A ده او دویم C ده نو C B هیڅ سره هم ګاونډی نه ده B سره خلک ګاونډي دي نو B ته لار شته خو B نه چاته نشته دلته به موږ په اډجسټنسي لیست کې خالی لیکو چې B ته څوک نشته C یوازې B ده صحیح ده D چا سره نشته ځکه دې ته راغلی خو دې نه چاته لار نه ده لاړه E هم چنان E ته لار راغلی خو E نه چاته لار نه ده لاړه دا دواړه خالي دي او F چې کوم دی F دریو سره هغه لري نو اول به C ولیکو بیا D به ځکه آرډر کې C له D نه مخکې ده C D E دا موږ سره اډجسټنسي لیست ډېر ښه
ښه درس ویډیو رانه اوږدېږي. موږ سره دوه قسمه په ګراف کې ټریورسنګ کېږي، یو برید فرست سرچ دی او ډیپت فرست سرچ دی. تاسو په ګوګل کې ټایپ کوئ چې ډیفرنشیټ برید فرست سرچ with depth first search دا وګورئ او په دې باندې تاسو لپاره اسایمنټ دی، ځان پې پوه کړئ. بیا هغې لپاره که 15 سلایډه پریزنټیشن جوړوئ هم ښه ده، په خپله تاسو به جوړوئ، نیټ نه باندې راخلئ. یا که چا په ویډیو جوړه کړه لنډه غوندې ویډیو چې د دواړو ترمنځ فرق وشي چې برید فرست سرچ څنګه کار کوي، ما په یو څه مثال لیکلی خو په دې کې ډېره تشریح نشته. تاسو کوشش وکړئ تشریح وکړئ، فرقونه ولیکئ. فرض وکړئ یو به په رو وایز کار کوي، بل به په کالم وایز، یا به ډیپلی کار کوي، یا به یو ځل سرچ کوي، یا به دوه ځلې، یا به فرض وکړه کلوز لیست ساتي، بل به یې نه ساتي. نو دواړو ترمنځ فرق شته دی. تاسو په دې باندې یو هر څوک چې کوئ دغه اکټیولی پارټیسپیشن ډېر ښه وي. تاسو کوشش کوئ چې هر څوک په ګروپ کې فرض وکړه ډېر کار وکړي او ښه ښایسته ویډیو پې جوړه کړئ، یو 10 دقیقو پورې چې ډېره درنده هم نه وي. سیده هدف مې دا دی که لږ اوږده هم شي خو چې سایز یې ډېر زیات نه وي. کمپریس یې کوئ، بیا په وی ایل سی باندې کمپټیشن سټوډیو باندې کمپریس کړئ، سایز یې کم کړئ، ګروپ کې بیا شیر کړئ. دا ستاسو لپاره اسایمنټ دی. کولی شئ انډیویژوال کار پې وکړئ، کولی شئ ګروپ کې کار پې وکړئ، کولی شئ په هر شکل باندې، کولی شئ ریټن فارم کې بیا په ګروپ کې ماته سبمیټ کړئ، کولی شئ ویډیو په شکل یې ماته سبمیټ کړئ، هر رقم چې تاسو ته اسانه وي. خو دا ستاسو اسایمنټ دی. یو اسایمنټ چې مخکې ما درکړی و کیو فکر کوم پروګرامونه مې درکړي وو چې هغه یوزر فرینډلی یو پروګرام ته جوړ کړئ چې د یوزر په خوښه کار وکړي، هغه هم راته په ګروپ کې سبمیټ کړئ. ډېره مننه. دا ویډیو تر همدې پورې بس ده، نوره به ډېره اوږدوو.